بسم الله الرحمن الرحیم. دلوی آبا خون که سیختن تلا پرام خپل سلام و احترامات تسگران و خواگوز دکان تارند کام علا دو کری چی تدی دم روخ او جور سیدم در ترسنگ خپل تیشوی لس ما پسا ما تو گزده کرده وی او کم کرانی دند چما تصدر کرده اغا باید تصف منظم شکل سر ترسه ولی وی نرازی گران و زکان کنن دیو نوی موضوع پر غارم تست ملمان تارند کام در چه ننانه موضوع دو مکس شایده در ننانی لوست موخش شایدی دم در ترسنگ در کم موضوع پر بنان زمالمات تست رارند کام در طول پر با از تاسو ته په بشپړ ډول معلومات وړاندې کوم. خو په دې برخه کې مهمه ده چې یو ورته لوست یو لنډه کتنه وکړو، دا چې په تشو لاس کې د کوم موضوعګانو څخه ما یادونه وکړه دغه په اړه غواړم تاسو معلومات وړاندې کوم. د دې نه وروسته به راځو خپل د نوي لوست لور ته. ګرانو زده کوونکو، په تشو لاس کې موږ د دښمنانو په اړه عدالت د الله څخه ویره او د تقوا ګټې دا هغه مهمه او اړین موضوعګانې وي چې د هر یو په اړه ما تاسو معلومات وړاندې کوم. او هیله مند یم چې تاسو هم تشو لاس په سمه توګه زده کړی وي او کومه ستونزه پکې ونه لرئ. نو راځو ګرانو زده کوونکو خپل د نوي لوست لور ته. زموږ نننی نوی لوست تفسیر شریف دولسم ټولګی نونسم لوست ده چې د اتاتیوم نه تر یو نویمه پاڼې پورې زموږ د نننی لوست پاڼې دي. نو ګرانو زده کوونکو، په دې برخه کې راځو خپل د نننی لوست یعنی د نوي لوست موخه ته ده چې په نننی لوست کې زه د کومو موضوعګانو څخه تاسو ته یادونه کوم او پاڼې تاسو معلومات وړاندې کوم. ګرانو زده کوونکو، په نننی لوست کې به د دې موضوع په اړوند کوم آیات چې راغلی زه به د هغه آیات ژباړه په لومړي قدم کې کوم. وروسته له هغې نه به تفسیر او د آیات شرح او څېړنه به کوو. وګورو چې په دې آیتونو کې مراد له څه څخه ده، کومې کلمې په کومه معنا راغلي دي. د دې ټول موضوعات په اړه نن زه تاسو ته معلومات وړاندې کوم. نو د تاسو پاملرنه هم غواړم تر څو تاسو نننی لوست په سمه توګه زده کړئ او کومه ستونزه پکې ونه لرئ، او خپل مهم شیان لکه قلم کتابچه له خپل ځان سره واخلئ تر څو د دغه موضوعګانو په اړه چې تاسو ته معلومات وړاندې کوم تاسو همغه مهم ټکی په خپلو کتابچو کې یاداشت کړئ. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تړۍ کې کاږئ تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. نو ګرانو زده کوونکو، راځو خپل د نننی لوست عنوان ته. ګرانو زده کوونکو، زموږ د نننی لوست عنوان ده د انسان د وینو تویولو حرمت. د دې موضوع په اړوند د سورة الاسراء د درې دېرشم آیت د موضوع په اړه راغلی. په دې برخه کې به زه د دې آیتونو تلاوت به وروسته د تلاوت څخه وروسته د نورو موضوعګانو یادونه به زه تاسو ته کوم. نو راځئ چې په ګډه لاړ شو او د دې آیت تلاوت واورو. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. ګرانو زده کوونکو، هیله مند یم چې تاسو د دې آیت تلاوت په سمه توګه اورېدلی وي او کومه ستونزه پکې ونه لرئ. نو په دې برخه کې راځو د کلمو معناوې ته. دلته ځینې کلمې دي چې د دې کلمو په معنا باندې پوهېدل تاسو سره مرسته کوي تر څو تاسو وشئ کولای د دې آیتونو ژباړه په اسانه ډول وکړئ. لومړنۍ کلمه ګرانو زده کوونکو، ولا تقتلو، د دې معنا او تاسو مه وژنئ. النفس التي یعنی هغه نفس چې الا بالحق مگر په حق سره، یعنی قصاص، رجم او ارتداد دی. دم دې ترڅنګ بله کلمه چې ده ومن قتل مظلوما، یعنی ګرانو زده کوونکو، او څوک چې مظلوم یعنی په ظلم ووژل سي. لولایه یعنی د وژل شوي، یعنی د وژل شوي د وارث لپاره. سلطانا یعنی زور او برلاسی. فلا یسرفو یعنی اسراف دې نه کوي، یعنی له وژونکي پرته د بل څوک نه وژني. منصوره چې معنا یې ګرانو زده کوونکو مرسته کړې شوې ده. چې ګرانو زده کوونکو، دا د ځینې کلمو معنا چې باید تاسو پرې پوه شئ. اوس یې هیله مند یم چې د دې کلمو په معنا کې تاسو هم کومه ستونزه ونه لرئ. په دې برخه کې زه د آیتونو ژباړې ته وګورو چې د دغه آیت ترجمې په ترجمه کې د کومو موضوع څخه خاصتا یادونه شوې. ګرانو زده کوونکو، د دې آیت په ترجمه کې ویل شوي دي چې او مه وژنئ تاسو هغه نفسونه چې الله جل جلاله د یعنی وژلې حرام کړي وي، مګر په حق سره وژلی شئ. او
سوک چه مظلوم و وجل یعنی او سوک چه مظلوم و وجل شو نو موږ وارسته د غچ یعنی بدل اخیستل قوت او توان ورکړی دی، نو په وژنه کې د تیرای او اسراف نه کوي، بشکه له وارث سره کومک شوی دی. دا ګرانو ځکونکو د دې آیتونو ژباړه چې ما تاسو کړه هیله مندم چې کومه ستونزه پکې ونه لري. راځو ګرانو ځکونکو د دغه آیتونو تفسیر ته او د دې آیتونو شرح او څېړنې ته، چې په دغه آیتونو کې د دغه آیتونو تفسیر څه شی ده او د بعض موضوعګانو یادونه چې پکې سوې د بعض کلمو مو یادونه د هغه څخه مراد یا موخه څه شی ده. ګرانو ځکونکو دا مبارک آیت چې د اسراء سورت درې دېرشم آیت دی، د یو لړ الهي منهیاتو په ترڅ کې راغلي دي چې د هغو له جملې څخه له الله تعالی سره شریک نیول، د مور او پلار ازارول، د اسراف او تبذیر څخه ځان ژغورل، د بېوزلې او تنګ لاسۍ له ویرې، د اولادونو وژنه، له زنا او بېحیایۍ څخه لریوالی، د یتیم د مال خوړل او په پای کې تکبر، غرور او ځان ښودلو څخه ځان ساتل دي. چې د دې تر څنګ ګرانو ځکونکو د لوست له آیت څخه دوه آیت وړاندې داسې راغلی دي چې همدغه آیت چې دلته ګرانو ځکونکو تاسې وینئ د دې تفسیر داسې کولی شو چې ویل دي، یعنی خپل اولاد د فقر او بېوزلۍ له ویرې مه وژنئ، یعنی د بېګناه نفس وژنه مه کوئ. بیا وروسته له زنا او بېحیایۍ څخه منع راغلې ده، او بیا په هغه پسې سمدلاسه د نفس د وژنې مسله او د هغه د حرمت وروسته له خاص یادونې دویم ځل په عام ډول یادونه شوې ده چې د دویم ځل زلی ټینګار په خپله دا څرګندوي چې د انسان وژنه ډیره زیاته لویه ګناه ده. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق. نو په دې اساس ګرانو ځکونکو دلته د دې آیت یوه بله برخه هم راغلې که چیرته د آیت دا برخه موږ ترجمه کړو، موږ دا لاسته راوړو چې پکې ویل شوي دي په دې مبارکات کې له نهي سره سربیره د بېګناه نفس د وژنې په حرمت هم تصریح شوې ده. خو هر کله چې نهي هم حرموالی ده او ښکاره حرمت راغلی، نو ګواګي دوه ځلې په حرمت ټینګار او تاکید شوی دی. په دې وجه په هغه حدیث کې د بېحقي او نسایي او نورو محدثینو له پیغمبر صلی الله علیه وسلم څخه نقل کړی ده، داسې ویل دي چې د مسلمان د وژنې ګناه د ټول نړۍ له نړولو څخه لویه ګناه ګڼل شوې ده، چې د الله او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې لزوال الدنيا اهون علی الله من قتل رجل مسلم. د دې حدیث په ترجمه کې که چیرته حدیث موږ ترجمه کړو، موږ دا لاسته راوړلی شو چې پکې ویل شوي دي د ټولنې نړۍ له منځه تلل د الله جل جلاله په وړاندې د مسلمان له وژنې څخه ډیره بې ارزښته ده. یعنی که یو تن ټوله نړۍ ونړوي او خراب یې کړي، دا د یو مسلمان د وژنې څخه هم ډیره کمه ده. نو تاسې وینئ چې دا څومره یوه لویه ګناه ده چې په ناحقه د یو انسان وژل. تم دې تر څنګ رانو ځکونکو په همدې آیت کې د الا بالحق په لا تقتلو پورې اړه لري، یعنې همدغه دوه کلمې یو بل پورې اړه لري او دا له عامو حالتونو څخه استثنا ده. یعنی په هیڅ حالت د حالتونو کې هغه مسلمان نفس چې د الله تعالی وژنه، یعنی الله تعالی د همدې نفس وژنه حرامه کړې ده، مه وژنئ، مګر دا چې د داسې څه مرتکب شوی وي چې د ده وژنه مباح وي. چې ګرانو ځکونکو یعنې د الا بالحق توضیح او تفسیر په حدیث کې چې بخاري او مسلم نقل کړی ده راغلی ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې موضوع په اړه داسې فرمایلی دي: لا يحل دم امرئ مسلم يشهد ان لا اله الا الله واني رسول الله الا باحدى الثلاث: الثيب الزاني والنفس بالنفس وتارك لدينه المفارق للجماعه. چې ګرانو ځکونکو دا حدیث ده، بیا که چیرته حدیث موږ وژباړو، موږ دا لاسته راوړو چې د دې موضوع په اړوند داسې پکې ویل شوي دي چې یعنې د هغه مسلمان د وینې تویدنه د الله تعالی په وحدانیت او د رسول الله صلی الله علیه وسلم پر رسالت ګواهي ورکوي، روان نه ده مګر په ارتکاب د یو له دریو شیانو نه، د چې هغه دریو شیانو نه لکه ګرانو ځکونکو د نفس وژنه چې په قصدي توګه وي، زنا چې د محسنتوب په حالت کې یعنې چې ځاني نکاح کړی وي، او بل د دین پریخودون که یعنی مرتد کوم چې د مسلمانانو له ډلې څخه جلا شوی وي. ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا.
نو ګرانو ځکه کوم د دې تر څنګ د آیت بل برخه کې موږ داسې د تفسیر ولې شو چې ویل شو د دې مبارکات دا برخه مقتدا یعنی دا را پتوګه کوي چې د اسلام سپیشل دین د خلکو د وینې څخه په ټوله معنا داسې ساتنه کوي لکه څنګه چې د خلکو د مانونو مالونو عزت او حیثیت څخه ساتنه کوي. اسلام له یوې خوا د خلکو په زړونو کې د اخروی جزا او ویره پیدا کوي او د دې موضوع په اړوند د مایدې صورت دوه دشم آیت راغلی چې داسې پکې ویل شوی دی: من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکأنما أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. دا سوال شو دي سوك چه يو نفس پرتا لبدل یا هم فسادنا پزمکا كي ووجينو لكا چه طول خلقه وجل دي. فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. دم دې تر څنګ را نوځه کونکو بیا د آیت پای چې یعنی د دې آیت وروستنی برخه ده داسې موږ تفسیرولی شو چې د وژل شوي وارث اولی ته داسې ارشاد کوي چې هر کله چې اسلامي شریعت دې ته دا قوت ورکړ او د ده په څنګ کې د ده د حق کولو لپاره درېدلی دی نو په وارث هم لازمه ده چې د ټاکلو پولو څخه تیری ونه کړي. مثلا څنګه را نوځه کونکو دوه تنه د یو تن په بدل کې مړه نه کړي یا له قاتل پرته بل کوم خپلوان یې قصاص لپاره غوره نکړي یا وژن کې لقصاص ورسته مساله یعنی مساله لقصاص ورسته مساله نکړي یعنی د بدن غړي پری نکړي. چې ګرانو ځکه کوم دغه موضوع ته اسراف یادونه هم شو چې اسراف په یعنی وژلو کې مطلب دغه موضوع څخه ده چې هلمند د تصپری پوښي اوسېږي. چې دم دې تر څنګه ګرانو ځکه کو د دلته د دې آیت او بل برخه هم راغلي چې ویل شوی دی انه کان منصوره چې دا جمله په حقیقت کې په وژنه کې له اسراف څخه منع تحلیل او استدلال دی او د انه ضمیر د وژل شوی ولی ته راجع دی یعنی په وژنه کې د اسراف او تیری نه کوي ځکه الله تعالی د هغه سره د خپل شریعت له لارې مرسته کړې ده او د مسلمانانو حاکم یې ورته د مرستندوی په توګه ټاکلی وي. نو ګرانو ځکه دا زموږ د ننني لوست چې ما په اړه تاسو معلومات وړاندې کړم هیله من یم چې تاسو پرې پوه شئ اوسېږئ او کومه ستونزه پکې ونه لرئ ګرانو ځکه نن موږ د دې موضوع په اړوند د ایمان په اړوند دغه آیتونه چې راغلو د دې آیتونو ژباړه ما تاسو وکړه د دې تر څنګ وروسته راغلو د دې آیتونو تفسیر ته او د دې تر څنګ د آیتونو شرح او سیرن ته ده چې دغه آیتونو څخه مطلب څه شی دی د دې تر څنګ مراد څه شی دی بعض کلمو راتلل په دې کلمه کې مطلب یا مراد څه شی دی هیله مندم چې تاسو د ټولو موضوعګانو په سمه توګه زده کړئ او کومه ستونزه پکې ونه لرئ. نو راځئ چې لاړ سو خپل د کورنۍ دندې په لور. ګرانو زده کوونکو د تاسو کورنۍ دنده دلته یو پوښتنه ده تاسو به د پوښتنو ته ځواب ورکوئ د دې پوښتنې ځواب به په خپلو کتابچو کې لیکئ. کله چې زه ټولګي ته راغلم تاسو د دې پوښتنې ځواب به د تاسو په کتابچو کې ګورم. پوښتنه دا ده چې لاندې کلمې وژباړئ. ګرانو زده کوونکو دا هغه کلمې دي چې تاسو به دا ژباړئ او نن ما د دې کلمو په اړه هم تاسو ته په بشپړ معلومات وړاندې کړم. نو تاسو کولی شئ په اسانۍ سره د دې کلمو همدا ژباړه خپل په کتابچو کې ولیکئ. چې لومړنۍ کلمه ده ولا تقتلوا الا بالحق مظلوما لولیه سلطانا منصورا دا هغه کلمې دي چې تاسو باید د پښتون کلمو ځوابونه خپل په کتابچو کې په خپل کتابچو کې لیکي. نو ګرانو ځکه تاسو خپل نوی لوست هم چمتو اوسئ تر څو زرازم د نوی لوست په اړه تاسو معلومات وړاندې کوم په سمه توګه ما مطلب او مفهوم ترلاسه کړئ. تر بیا چې راځم تاسو د تفسیر شریف د نوی موضوع په اړه معلومات وړاندې کوم تاسو په لاله پاک سپارم الله پامن. د بل درس د پیل وړاندې لنډه د ماخلو